چې خبره د یو چا سی بی اثره په مجلس کې ده پټه خوله بهتره ډیر بد ښکاري ټول په سپکه ورته ګوري چې ناپوهوي او ځان بولي معتبره چې ناپوهوي او ځان بولي معتبره د پښتو ټلویزیون ډیرو درنو لیدونکو سلامونه مې ومنئ ښه راغلاست خدای مې راوله خدای دې وکړي درنو لیدونکو چې جوړ روغ به یاست او ادبي عربو مو راسره په خیر پیل کړی وي او دا ګړی به خپلو ټلویزیونونو ته ناست یاست او د یو ساعت لپاره به په ادبي دیاره کې راسره ملتیا کوي ډیرو درنو لیدونکو نن شپه هم په پښتو ادبي دیاره کې د کاپي د عیبونو څخه پر یوه بل عیب غږیږو دې عیب ته غلو وایي درنو لیدونکو اړیکه لرو اړیکه به واخلو د اړیکې څخه وروسته درنو لیدونکو السلام علیکم له بده مرغه چې دوی اړیکه هم پرېسوله لومړنۍ اړیکه پرېسوله د کاپي د عیبونو څخه درنو لیدونکو درې عیبونو باندې غږېدلی وو د زده کړې په ډول نن شپه بیا هم د کاپي د عیبونو څخه پر یوه بل عیب هم غږیږو دغه عیب درنو لیدونکو د نورو عیبونو په څیر دا غلو نمیږي درنو لیدونکو د غیر اولام په پیش سره لکه نور عیبونه د کاپي چې اکوا او اکفا همدارنګه غلو یو هم یو عیب دي درنو لیدونکو چې پر دې عیب باندې به نن شپه د زده کړې په ډول باندې بحث وکړو لومړی به دا وپېژنو او بیا به د عروضو دوی په اصطلاح کې هم د کاپي د علم په اصطلاح کې به دا وپېژنو چې دا څرنګه او کله راځي څرنګه عیب دي درنو لیدونکو نو پر دغه شپه باندې د نن شپې پښتو ادبي دیرې د شپې بحث مو دی غلو د غین او لام په پیش لوستل کیږي درنو لیدونکو غین لام واو د غین او لام په پیش د دې لوستل درنو لیدونکو له حده تیریدلو ته وایي له حده څخه چې کله یو څه تیر سي له حده تیر سي او یا په یو کار کې درنو لیدونکو له حده څخه اوښتل په یو کار کې د حد څخه د پولې څخه له حد څخه اوښتل درنو لیدونکو دې ته غلو وایي او همدارنګه له حده تیریدل تر خپل حد هغه معلوم ټاکلی حد چې کم وي که چیرې له دې حد څخه تیر سي او یا په یو کار کې تر حد اوښتل کم حدود چې ټاکل سوي وي تر دې واوښي درنو لیدونکو دې ته غلو ویل کیږي اړیکه لرو بیا هم درنو لیدونکو اړیکه به واخلو السلام علیکم د چشتن لویه مهرباني ده دا خوږ نوم دې راته واخله ښاغلی او پښتو ادبي دیرې ته دې څه راوړي دي اسرائیل د نیمروز ولایت کې مې اړیکه نیولې ده اسرائیل خان څه راوړي دي پښتو ادبي دیرې ته له بده مرغه چې د دوی اړیکه بیا هم پرې شوه نو درنو لیدونکو له حد څخه تیریدل او په یوه کار کې له حد اوښتل او په اصطلاح کې د عروضو په اصطلاح کې بیا درنو لیدونکو دا چشتي په د عروضو په اصطلاح کې درنو لیدونکو د مطلقې روي د حرکت بدلون دی کله چې مطلق روي آزاد روي خوځنده روي چې درنو لیدونکو موږ د روي په باس کې پر دې باندې بحث کړی دی کله چې خوځنده روي مطلق روي آزاد روي راغله آزاد روي راغله د دې روي حرکت که چیرې بدلون وکړي نو دغه حرکت ته درنو لیدونکو غلو ویل کیږي د مطلقی آزاد روي د حرکت بدلون د عروضو په اصطلاح باندې عبارت له همدې عیب څخه دی دا یو عیب دی که چیرې د مطلقی روي حرکت بدلون وکړي تغییر یې وکړي ځای بدل شو حرکتونه نور یو ډول و زور و زورکی و پیش و خو یو حرکت بیل رالی جلا رالی د نور په څیر نو په نظم کې په کاپیه کې په کاپیه په حرکتونو کې بیل ډول اختیار کی ځان ته هم دغه تغییر درنو لیدونکو بدلون یې غلو بلل کیږي دا یو عیب دی د کاپیه د کاپیه نور لکه نور عیبونه دغه هم عیب بلل کیږي نو درنو لیدونکو ورځو د دې څخه په بیلګو باندې بیلګې را اخلو چې تاسو دغه بیلګې ښه وپېژنئ د دا غلو بیلګې هم وپېژنئ او نور بیلګې کومې چې دي د عیبونو ټولې بیلګې چې دي درنو لیدونکو هغه باید وپېژندل سي او په منظوم ادب کې موږ هغه جوړ کړو اصلاح یې کړو
ترنولونکو کاپیه چې د په منظوم آداب کې ډیره مهمه ده، ځکه چې د کلمو همغږي رامنځته کوي، آهنګ، رنګ او ښکلا رامنځته کوي. اړیکه لرو. السلام علیکم. دغه خاکسار صاحب د تلویزیون آواز له بده مرغه د دې سره دوی اړیکه هم پرېښو، د ښاغلي خاکسار اړیکه هم پرېښوله. خو درنو اوریدونکو، کله چې اړیکه نسي که یو کار چیرې وکړي، هغه دا چې د تلویزیون آواز مو ټیټ کړي. لومړی ځل چې کله ستاسو اړیکه له موږ سره ټینګیږي، نو په زما او ستاسو ترمنځ چې اړیکه ټینګه شوې ده، په دې کې زوږ، شور او انعکاس ازانګره پیدا کوي. دغه ازانګه ستاسو ږغ ستاسو په پیژندنه کې، چې کله تاسو خپل نوم اخلي یا په ټلیفون کې نور ژغونه راپیدا سي، نو ستونزه ده درنو لیدونکو. دغه ستونزه لومړی تاسو خپل تلویزیون آواز ټیټوئ تر څو ستاسو ږغ موږ ښه واورو یا د تلویزیون څخه لږ لرې کیږي. اړیکه لرو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ښاغلی مینهوال، ښه راغلاست. څه مو راوړي دي پښتو ادبي ډیرې ته؟ ارشاد دی ستاسو شعر په مینه اورو. ورشه یار ته وایه ستان لانې ونیم شوې ده، ورشه یار ته وایه ستان لانې ونیم شوې ده، څوک نه دي ګرانه په رښتیا لیونۍ شوې ده. مخکې خو لا شوه د خیالو توپیر یې کولی شوی، مخکې خو لا شوه د خیالو توپیر یې کولی شوی، اوس خو تر اخره د سارا لیونۍ شوې ده. لا بد مرغه چې د ښاغلي مینهوال اړیکه پرې سوله، شنګل مینهوال له هلمند څخه. نو درنو لیدونکو، بیا هم چیرې کله چې تاسو اړیکه نیسئ، د تلویزیون آواز مو لږ ټیټوئ، ځکه چې ستاسو په ږغ کې دا زموږ تر مابینځ او ستاسو تر مابینځ زما او ستاسو تر منځ چې کوم اړیکه نیول کېږي، په دې کې ازانګه راپیدا کوي. یا له خپل تلویزیون څخه که لږ لیرې واوسئ، تر څو چې هغه ږغ بیرته انعکاس ونه کړي، ازانګه ونه کړي. درنو لیدونکو، زه بار بار وایم، په هره خپرونه کې مې درنو لیدونکو تاسو ته تکرار کړې ده، که څه هم دا خبره ډېره تکراري ده، خو تاسو له دې څخه ډډه وکړئ. د تلویزیون آواز مو ټیټوئ تر څو چې ستونزه په ږغ کې، په آواز کې راپیدا نه کړي. درنو لیدونکو، اړیکه لرو. السلام علیکم. سلامونه نیکی له تاسو ته، تخنیکي همکارتان ټولو ښکلو قدرمنو لیدونکو ته. ښاغلی توخی، ښه راغلاست. خدای مو راوله. څه مو راوړي دي پښتو ادبي ډیرې ته؟ وای د لیلا سور سالو په سر دی، زه ورېږم پسې، بدن یې ټول شمس القمر دی، زه ورېږم پسې. شوخه راووتله کوره، مجنون یې کړمه، زه یې سېزله یم بې اوره، مجنون یې کړمه، قد و قامت یې برابر دی، زه ورېږم پسې. خپل همزول یې ورسره دي، روان شولې ورسره، ټولې بدرګه دي، روان شولې. ګودر ته لاړې، مازدیګر دی، زه ورېږم پسې. ډېر په مخلوب دي قدمونه نازونه کوي، ګوري په چل کې لکوي زړونه نازونه کوي، پر ما یې کړی ډېر اثر دی، زه ورېږم پسې. پر ما یې کړی ډېر اثر دی، زه ورېږم پسې. مننه وسا صاحب، ډالۍ دې راهل صاحب ته په غزني کښې دې خدای کوم. مننه، ژوندی اوسئ ښاغلی توخی، سر لوړې اوسئ، ښه شپه ولرئ. درنو لیدونکو، بیا هم راځو خپل د شپې بحث ته. د زده کړې په ډول چې کوم بحث مو ټاکلی دی ستاسو لپاره، د کاپیه د عیبونو څخه څلورم عیب غلو، د غین او لام په پیش له حده تېرېدل، او په یو کار کې له حده اوښتل، او په اصطلاح کې درنو لیدونکو د مطلقې روي د حرکت بدلون ته ویل کېږي. نو درنو لیدونکو، په بېلګه په یوه نمونه باندې د دې ستاسو حضور تېږدم تر څو چې تاسو دغه ښه وپېژنئ. درنو لیدونکو، یوه کتاب ده
په دې کې تاکي درنودونکو تاسو د کافي همغه کلمو څخه هم دغه عربي راباسو او د عربي کې دغه توپیر اختلاف چې کوم موجود دی دغه اختلاف راباسو کتاب درنودونکو وای د فطرت په اننګو کې سرخی نه ده د فطرت په اننګو کې سرخی نه ده ستا د توی وینو رنگ دی په شفق کې ستا د توی وینو رنگ دی په شفق کې چې اسمان ورته راټیټ شو له ادبه چې اسمان ورته راټیټ شو له ادبه وچتوالی ستا د سر دی په افق کې وچتوالی ستا د سر دی په افق کې درنودونکو دا کتاب چې د شهید لپاره ویل شوی اړیکه لرو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه جوړ د شکر دی دا خو دن شګه دره په واخلا او په شاده به ډیره تی سره وې زه وزیرم د نیموزه ولایت مې اړیکه نیولې شغله وزیر څمورا وړ دی په شتو د بدیرې ته درنول دن کوته وړاندې کی د بدیرې منوالو ته پښتو د بدیرې ته مو یو څو لندې راوړې ارشاد په مینه اورو شغله وزیر بعد ته کیا په هوا کیا بعد ته کیا په هوا کا نه فرمان راغلې ما زه د شنه خال فرمان راغلې ما ها بعد پر بعد می سلام وایا اوه پر هغه بعد چې د جانان وفات جنا پر هغه بعد چې د جانان ولور ته جنا شه له بعد مرغه چې د شاغلي وزیر اړیکه هم پریس ولا نو ترنو لدونکو بیا هم نن د دوه لنډیو څخه د دوه ټپو څخه چې د مشتره واورولې راځو پورته کې تا چې درنو لدونکو د شهید په باره ویل شوی ده په د کافي کلمې لومړی پیدا کوو په لومړي دور کې د کافي کلمه شفق ده او په دوهم دور کې درنو لدونکو چې راغلی ده افق ده افق اړی خلرو السلام علیکم ژغ ماوره شغله الله بعد مرغ چې د دوی ژغ نه دکیږي اړیکه هم لا بهر څخه دوی نیولې ده خو دومره چې د دوی لخوا په اړیکه کومه ستونزه وه اړیکه بیا هم لرو السلام علیکم شاغلی خاکسار اړیکه دی مخکې هم پرې خوره ارشاد دی ته چې مراول وی هغه درنو لیدونکو ته وړاندې کړي موږ ته یې راواوروي لا